ترن ورو دي کو بیا هم ستړي مشه دا څه مهمه مسله خو هم دا غدا چې ګویا دی بالمثل عمل شاهدان منګیو ولې یو بل مهمه مسله هم دا چې باید موږ دی بدیل لارو ته باید لاسرسي ولرو کو غواړو کو نو غواړو نو فشار پر عام افغانانو باندې راتلای شي کل پاکستان ته موږ په سوداګرۍ کې نه وایو او یا هم د ترانزیت په برخه کې ورته نه وایو آیا لرو داسې لارې چې موږ دې وشو کولای بدیل لارې ځان ته پیدا کړي موږ څو وارې په دې برخه کې دلې یاستو د موږ نورې بدیل لارې نه لدی نه نه تنها ښې لارې دي بلکې ارزانه لارې دي موږ دغه تیاره لار ده د غل خاطر منډې وهو دې ته نور لږ کار غواړي لږ زحمت غواړي لږ هغه آماده کول غواړي ترانزیت دغه د لاجورد لار ده څو لاجورد په نامه یادېږي دا ډېرې قدیمي طرحه ده ما یې وارې بلم په رسانو کې ویلي نه پوهېږم کومه رسانه کې په اتلس سوه پنځه اتیا اووم کال کې انګلیسانو دا لاره طرحه کړه هند دوی مستعمره وه لویه هغه لویه مستعمره یې ده وه او دوی هلته ډېر رفت و آمد درلود دغه رفت و آمد دوی د اوبو له لارې درلودې او دا ډېر وخت نیو څو میاشتې نیو چې د ده قوتونه مامورین یې هر څه چې وو چې راتلل هند ته ډېر لوی مسافرت یې طی کو په هغه وخت کې دا ډېر سړي کشتیګانې هم نه وي چې ډېر پسراتلل دا کرا په بندرونو کې به شپې کولې د بېتکه ته څو رارسېدل دوی یو طرحه وکړه دلته د ریل د لارې د اورګاډي چې دا راتله په همغسې د اروپا نه راتله د هغه وخت د روسي امپراتوري ته چې په هغې کې دننه یې قفقاز دا ټول شامل و لنګه شمال د قفقازه په دې راکته کېده دا په نوم د ترانسکرسپین لاره کېده چې دلته موجوده لار وه په خپله هغه کې د روسیې په امپراتوري کې موجوده لار موجوده وه هغه ترانسکرسپین چې ورته ویلې له قفقاز نه راتله له تورې بهیرې نه تېرېده بیا راتله په دغه کسپین له بهیرې نه تېرېده راتله ترکمنستان ته د ترکمنستان هم دغه خاوره وه په هغه کې دغه امپراتوري جز وه دوی دغه یخ لاره غوښته له افغانستان را تېره کړي او قسمن د سرخس په نامه باندې د سرخس راسي هرات ته له هراته راسي قندار ته له قندار نه لاړ سي د هند نیم قارې ته چې هغه وخت کې مستعمره دي انګلیس وه په دغه لار چې دوی سنجولې وه چې دا که هلته داخلېده د انګلیس هغه ته هلته به دوی اورګاډۍ درلوده لارې درلوده فقط دغه قسمت یې چې له سرخس نه شروع کېده له ترکمنستان نه راتله له هرات قندار بیا د هند هغه ته دغه بهکړه په هغه وخت کې د موږ امیر صاحب عبدالرحمن خان په افغانستان کې دغه نه منلې د مقاومت هم امپراتوري د روس دا منلې وه دوی په دغه حالت کې له انګلستان نه تر هند پورې په دولس ورځو کې رسېدل نږدې ترین لار وه دوی ته چې دوی افسران قوی شو لار چې راسي دوی نور مامورین او حتی افغان هم هماغه وخت کې سوداګري وه تجارت وه که نه هند سوداګري خو ډېره درلوده په هغه په کښتۍ کې نه ټول هغه بیا دغه لاره د ورېښمو چې وه دا تنه د چین مال لو چې راته دا پرده کې دا د هند ډېر مال هم راته په دې لارې ده دا خو پخوا ډېر هغه په هغه وخت کې بیا دا ضعیفه سوې وه دغه د مځکې لارې نو ساده درته وایم تر هغه پورې اخر د پنځلسم قرنه پورې په هغه وخت کې چې واسکو دغما دغه د بهر لاره هند ته کشف کړه دا په څوارلس سوه اته نویم کال کې په څوارلس اتیوم کال کې واسکو دغما دا د بهر لاره هند ته کشف کړه په هغه وخت کې دغه د مځکې لارې اهمیت له منځه لاړ پس له هغه نه که نه ټول همدغه لاره وه کاروانونه وسه اوښان وسه روان وو په افغانستان له هنده او له هغه نه دواړو نه تلل اروپا ته ټول هغه وه پس له هغه چې د بهر لار کشف شوه هغه نو لنډه وه او ژر رسېده دا خو کاروان د هغه په څو میاشتو کې مزل کوه چې اروپا ته د اوښانو کاروانونه د دې اهمیت له منځه لاړ چې اوس غواړو هغه اهمیت بېرته ژوندی کړو مګر دا تجارت موجود و په دې لاره هم موجود و که دغه ریل هغه سوی و دغه تجارتي لاره هم ژوندی کېده مګر امیر صاحب عبدالرحمن پوهېده خو دوه کاله پس لکه صدراعظم د هند ډېر کوشش وکړ د وبخښې د انګلیس ډېر کوشش وکړ چې عبدالرحمن قانع کړي دی قانع نه شو دې ته اجازه ورنه کړه دغه سرک اوس چې موږ او تاسې لاجورد درته وایو دا هماغه لار ده موږ ته هغه وصل د افغانستان سره دلته له تورغوندي نه له اقینې نه له دواړو راځي ترکمنستان ته بیا له هغه چې
یو کی جی په پاس په هغه لار څه هغه سړک لږ وخت رات خو اوس موږ وایو دا موږ نوې کښ ده دا زوم لا جوړت پیښه ده دغه لارې په خوا موجود دي په دې باندې توجه نو سو په هر منظور څه توجه ټول سیاسي وه کله به یو خوانه کله بل خوانه غوښته کله موږ نه غوښته دغه اسان ترین لار ده چې موږ اروپا سره وصلی اسان ترین لار ده موږ دغه دغه اموال چکسره دغه اروپایي مالونه چې دغه خوړو نو نورو خوانه موږ له بل خوړه وړی شو د عربي مملکتو نور په ایران ډېر صادر راځي په بندر عباس موږ ته نږدې ده چې لږه خوانه کړه راځي موږ یوه خواته لیږو مال عربي مملکتو ته افریقایي مملکتو ته حتی او داسې څیزې اروپا ته موږ مجبور یاست په کراچۍ نه له بهره هند استفاده وکړو مګر دلته چې اوس موږ هم چابهار وصلی هغه ته بهره هند موږ له هغه نه له کراچۍ نه بېنیازه کېږو چابهار له کراچۍ سره 316 بحري مایله فاصله لري دا غوره لویه فاصله نه ده بلکې 300 مایله چیرې دي بحري مایله دي البته بحري مایله ځکه مایل سره یو اشاره 15 فرق لري هغې سره 15 زیات ده ټوله فاصله لري دې سره له دوبۍ سره هم 316 یو سره 316 ده یو سره 316 مایله هغه یخوا ده دې خوا ده فاصله لري چابهار موږ له دوی سره دام وصلی او دغه د هغې لار لاجورد لار مسعود سوار یاده کړې بیا یې تکرار نقص نه لري دا موږ مدیترانې سره وصلی دا ځي ترکیې ته استانبول ته ځي استانبول خو د مرمرې په هغه ده په بحیرې پروت ده مرمرې بحیره هغه نه چې تېر سي ابنا هلته دوه ابنا دي که دی دردنیل دی او باسفورس هغې ته مدیترانې ته او مدیترانه د ټولو د درې برې اعظمو منځ کې پرته ده د نوې مدیترانه مدیترانه معنی د مځکې منظره یې هغه جنوب کې افریقا ده شمال او غرب کې اروپا ده په شرق کې آسیا ده دغه سوریا او لبنان ده بله وطن ټول دلته پراته دي په دې بغل کې پراته دي اسرائیلو ده له وخته ده دلته چې ورغلو موږ لکه څه ټول دنیا سره وصل شولو د بهر لاره ده او دغه لاجورد لار موږ وصلی دي سره ساده ترین نزینه منگه لکراچه بینی از اکیو بو کاملا هم ارزانه ده اوست منگه یو پورست که تقریبا یو سلو تر یو سلو شل کانتینر ده افغانی مال رازی کراچه ده افغانی مال پورست که تاسی باورو که اضافه نیم نه دو پا مختلف واقع بانده جریمه کهی زنده یه تاوان تی اقلی زوره یه پاکسد بانه پی پیدا که پو طول واردی بانه پیدا که اوست خبر داره دکتر صاحب چه که افغان سوداګرو ته تاوان اوړي یا افغان لوري ته تاوان اوړي نو اوس د بالمثل عمل په نتیجه کې پاکستان ته هم تاوان اوړي که افغانستان بدیله لار د خپلو توکو او یا هم د بهرنیو توکو د واردولو لپاره سکل لري نو یوه د ګټې او یا هم د عایداتو سرچینه ترانزیت هم کیدای شي چې افغانستان باید مسوم ترانزیت واوسي د منځنۍ آسیا او جنوبي آسیا د وصل نقطه واوسي زه دا وایم چې که رښتیا هم پر اقتصادي جوړښتونو باندې فکر وشي او اقتصاد له سیاست نه جلا شي نه دا چې دلته به موږ ګټې په هغه کې په خطر سره نه یو مخ بلکې موږ به لا ډېرې ګټې کړې وي پاکستان به په خپل ځای خپله ګټه کړې وي افغانستان به په خپل موقف څخه ګټه ترلاسه کړې اوسي او د منځنۍ آسیا هیوادونو او د جنوبي آسیا هیوادونو د وصل نقطه به افغانستان شي ولې پر دغو جوړښتونو بیا فکر نه کېږي چې غیر اقتصاد له سیاست سره موږ وصلوو هم د افغانستان فایده کوشش کړی وي اوسي او هم په تېره زیات پاکستان منګل تاسو همیشه دا کار کړی ده د منګل دولت هم دا غواړي موږ هم دا غواړو د منګل په طرحو کې دا ده نور هم غواړي د منطقې مملکتونه هم غواړي چین هم غواړي هند هم غواړي دوی هم غواړي چې موږ هغه منطقوي پروژې دلته تطبیق کړو چې د ټولو په ګټه دي هغسې ترانزیت دلته ایجاد کړو چې د ټولو په ګټه وي موږ په هغه وخت کې له خاورو پاڅېږو موږ هغه څلور لارې یا سوجدو قسم ترانزیت دلته ایجاد شي ټول په موږ تېرېږي نو تنها سرکونه بار خلاجونو په موږ تیریږي د تیل په پوره په موږ پایپلاینونو په موږ تیریږي ټول په موږ تیریږي ګورګاډي په پټې په موږ تیریږي نو موږ ولاړ شو مر په دې کې یو غاده خان چې د پاکستان پاکستان د دې لپاره چې موږ ګټو نو په خپل غو کې بل دلته خو تاسو باید د ملت د پاکستان حساب دی غل هغه الیټ نه لري چې حکومت نه حق له حاکمیت طبقه سره بیلک
حاکمه طبقه د اهمیت نه لري چې پاکستان اقتصادي رشد کوي که نه کوي، دی باید خپل قدرت ښه مثال دغه د سپین بولدکو د چمن لاره وه، لس یولس ورځې بنده شوه، نه یوازې دا چې افغان سوداګرو ته یې تاوان وړو، بلکې پاکستاني سوداګرو ته هم تاوان وړو. خو پاکستان هېڅکله هم دغه احساس ونه کړ چې ګویا دلته د دواړو ګټې په تاوان کې دي. مختص همدا ویل د حاکمیت ده، د حاکمه طبقې ګټې له خلکو سره فرق تړي، د خل خاطره ده. هماغه دا د سپین بولدک، سپین بولدک دوی وتاړه لس پنځلس ورځې په داسې وخت کې وتاړه چې د موږ د تازه میوه وخت ده، او دا ګندګي دا خرابي دې ته د دوی خلک هم احتیاج لري، دا د دوی هغه اقتصاد ته هم ګټه لري. دا زیات خو موږ په دې سفر ونه کړه، دا د موږ ډېر لوی تاوان راورسو غیر د میوه نه. خو موږ په هغه سی چې زه پوهېږم په کال کې تقریبا دېرش زره تنه وچه میوه د پاکستان لاندې صادروو، او پنځوس زره تنه تازه میوه پاکستان لاندې ځي. په دغه سپین بولدک باندې په ورځ کې له لس زره نه تر پنځلس زره کسه پیاده تېرېږي، ورځي سیو راځي. ته دغه لس خو لس زره به ونیسو، پنځلس به نیسو، لسو تر پنځلس زرو په پنځلس ورځو کې ته لس زره کس د ورځې په پیدا تا یو نیم لک خلکو ته پرابلم ایجاد کړه، لوی پرابلمونه ضرر دې ورسو ډېر لوی. او دا خلک دېخوا خلک هم دي، دېخوا خلک هم دي، هغوی هم راځي. او دا په یو ډول نه یو ډول دا د اقتصادي څرخ یوه اله ده، هم دېخوا هم هغې خوا. نو ولې پاکستان رښتیا هم تل تل ستونزه هم ځان ته هم نورو ته جوړه کړې؟ زه تاثیر دغه تلویزیون نه یو ډېر پیشنهاد کوم، سل وارې پیشنهاد کړی، افغانستان باید ډېر جدي برخورد وکړي. ملت دې د ملا وتړي، حکومت دې ملا وتړي، او خارجیان دې هم که کومک نه کوي مواریات دې نه کوي، که کومک وکړي لا ډېر ده. موږ باید هر څنګه چې کېږي خپل د مهاجرین له پاکستانه بېرته راولو. دغه هغه فشار علا باید موږ فشار باید ایسته. په همدغه کنفرانس کې چې اوس موږ ځو بروسل ته، هم که امکان لري باید دغه پیشنهاد وشي چې موږ سره به ملي کومکونه وشي، د موږ مهاجرین لپاره ورد کړي، د دوی د اسکام لپاره، د دوی د نورو کومکونو لپاره، تر څو چې دوی دلته یو عادي ژوند دی. نړیوال باید مرسته وکړي، هغه پر دې معنا نړیوال چې کله په 2001 کال کې افغانستان ته راغله، د ځینو مشخصو شعارونو تر لاندې راغله، چې یو شعار دا و چې د ښې حکومتدارۍ د زمینې په برابرولو کې دوی هرو مرو ژمن دي او دوی ملزم دي چې باید دا کار وکړي. اوس چې پاکستان، تاسو به د پرویز مشرف خبرې اورېدلې اوسي، وایي کله موږ چې په افغانستان کې دلته مداخله کول، هغه د دې لپاره چې افغان حکومت یو ډول هند ته نږدې شوی و، او دلته موږ قصدي مداخله کوله، یعنی افغان حکومت مو تضعیفوه. دا پر دې معنی چې په اصل کې د امریکا اهدافو ته سرخوږی و، که هغه ظاهري شعار موږ په نظر کې ونیسو چې شو د امریکا شعار دا و چې د ښې حکومتدارۍ رامنځته کولو لپاره څه دوی افغانستان ته راغلي، نو یو ډول د ښې حکومتدارۍ مخه پاکستان ډپ کړې وه، دلته دوی مداخله کړې وه. اوس هم نړیوال باید پر دې باندې قانع اوسي، تر څو رښتیا هم هغه ډول مرسته له افغانستان سره وکړي، تر څو خپل حضور دلته ونه ننګوي نړیوال. که مرسته ونه کړي نو د دوی حضور به دلته ننګېږي. دغه دواړه مسالې دي، دا مسله د بین المللي قوتونه په راس کې امریکا په افغانستان کې څه غوښتل د څه لپاره راغلي وو؟ هېڅ یو هغه هدف چې دوی په اول کې شعار ورکړ په افغانستان کې دوی هغه صحیح تعقیب نه کړ، نه تیروز له منځه یووړ چې اول هدف یې وو. تیروز یې ورشت وکړ په افغانستان کې، لوی سو، وسیع سو، عمیق سو، قوي سو، دې مواد مخدر له منځه یووړ، مواد مخدر زیات سو په افغانستان کې، همگیر سو، دمنګ نیم نفوس وبخه، نیم نفوس کنه ته زیات تعداد دوه درې میلیونه پرې هغه شته سول دي له برکته. حکومتداری هغه شکل د ستاسي ویني، فساد نور هغه می خود نور هم لا خپل کار پسی تو یې شعارو نه ستاره کړو، منفي حرکت او کپل کی ټولې دې په ځای چې مثبت خواته لا سي ټول. نو اوس په پاکستان د امریکا یو خو یو خو اجازه راکړي ترهګر زیات شو، زیات شو، پاکستان هم دغه څه غوښتل او اوس یې هم غواړي، اوس یې غواړي. امریکا په دغه شعار لاندې تر اگر ونه ځپله له منځه یې نه وړل لا زیاتې کړه، نو د پاکستان او د امریکا څه فرق یوه مسله؟ مخدره مواد به ریښیم چې ښایي چې هم پاکستان هم خپله ګټه پکې ولري. د ښې حکومتدارۍ مسله، پاکستان تل غوښتي چې په افغانستان کې یو بې ثباته نظام اوسي، تر څو دی خپل
لاس خپل لاس وهنه ته دلته ادامه ورکړي. امریکا ښه حکومت ولی را نه وستله، نو د امریکا او د پاکستان څه توپیر چې اوس ګویا پاکستان د پر پاکستان امریکا د پر پاکستان باندې فشار راوړي تر څو د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله وکړي. زه تاسو ته دا په زغرده ویلی سم چې امریکا د پاکستان سره ډېر کومک وکړه دلته، ټول هغه اعمار یې دلته د موږ په ضرر د پاکستان په ګټه و ټولې دغه په عادي پروژو د روبدایي شهر نه تاسو دلته یو لار وویستل سو، دلته یو نل د اوبو راغی، دلته یو ساده خښته د کوم مکتب کېښودل سوه چې هغه معلومه چې خیالي وکړه نو دا دې باندې بد موږ ونه کړیږو. هر کار یې چې د کړی د پاکستان په ګټه کړی ده، هغه شیان چې موږ وړي وړي چې زموږ اقتصاد اجتماعي وضع خرابوي هغه ټول زور هم خراب سو، تروریزم زیات سو، فساد زیات سو، مواد مخدر زیات سو، حکومتداري لاړه خپل کار پسې. د دې په څنګ کې نور اردو دې موږ په ډېر ټیټه سطحه وساتله چې موږ د پاکستان مقابل کې نه خطر ته د تیوسر مقابل کې مقابل کې ویل کېږي. دا یو د پاکستان له غوښتنو څخه توختونو څخه په ډېر ټیټه سطحه وساتله، هوایي قوه نه راکول، ولې نه راکول تر اخره پورې؟ اوس یو نیم نیم کله تیاری څه غواړي زموږ ته د دې خو له خوا مرسته نه کوي، موږ هیڅ مرسته نه کوي. دوی بمبیراک راکوي د پخواني هغه سلاګانې چې دوی په افغانستان کې ترې استفاده کولی دي، بریا څه موږ ته راکوي؟ لا پاکستان ته یې ورکړه. دا توهین دی بغیر ملت ته واقعا دلته جنګي دی دې سره نه استفاده کوله وخت یې څتلی دې په ځای چې موږ ته راکړي دا پاکستان ته ورکړه، د موږ خپل ته ورکړه. دا کار څوک کوي؟ هغه ډېر شیان چې نسخه وایي هغه موږ فجر کړل منځ یې وړه، موږ ته ویل دوی نه استفاده نه شي کولی. ولې نه شي کولی؟ ته خو دا راغلی وي دا 15 کاله چې موږ ته ټول شی رازده کې یو ورته له وظایفو نه تعلیماتي وظیفه وه، آموزشي وظیفه وه، خو دغه دوی وسته کړي وو ټول څه دغه استفاده وکړي. نو پاکستان نه غوښتل دوی عملي کول، نو بیا فرق څه شی و ډاکټر؟ فرق نه و، دوی دغه متحدو د مقابل کې موږ همیشه ویلي دي چې موږ امریکا ته اوس خو سره بند پاتې یو. هر رقم څه ده دوی ته باید دا قناعت ورکړل شي چې پاکستان دې دوست نه شي کېدی، که دی غواړي دوستي وکړي موږ یې دوست کېدی شو، مګر په دې شرط چې دی د موږ د منافعو ضد حرکت ونه کړي، دی د موږ منافع د پاکستان نه ځار نه کړي. پاکستان په تاوده بازار کې خرڅوي لکه چې خرڅه کړي څو واره، مګر پښتانه بیا عادت نه لري. کدی پوه شو چې دی ما سره پراستی روان ده، بیا خو پراستی ورسره روانېږي. اوس تیږه او لوټه او دیواله او ونه ټول ضد امریکا چیغې وهي په افغانستان کې، ولې په ملیاردو یې مصرف کړي دي چې دې لپاره خلک ویني چې دی د ما په منافعو باندې نور ملکتونه ابادوي، ما ورانوي د ما منافعو باندې ملنډې وهي. زه بیا په خبر تر ازمه امریکا وخت په سیاست کې جدي تغیر راوړي. موږ تر اوسه احساس پیدا شو چې د پاکستان پیژندل دي کرا کرا ځان تلري کوي، او دا خبر موږ تقویه کوو له بلې خوانه. موږ باید دغه آغاز پر خود موږ له پاکستان سره سي، موږ باید د پاکستان مقابل کې جدي تصمیم ونیسو. بیا ما خبر تکراروم، ما غوښتل چې تاسو تلویزیون د پیشنهاد وکړم دولت ته په ټولو مسایلو کې د مهاجرینو مهمې رسې په دته هغه اوسي بلدلی کومکونه باید وغوښتل شي د کومکو ته، او د موږ مهاجرین هم لږ توهین او لږ تحقیر او له دې نظام خلاص کړي، که دلته لږ چې پاسه د ژوند لږ خرابېده هم دا قبوله کړي، راشي خپل وطن ته، هغه بېګانه مملکت پرېږدي. یو دویم دا چې موږ باید دغه همت پیدا کړو چې د پاکستاني توکي تعریف کړو، لارې دولت پیدا کړي. اوس اوړو ته احتیاج نه یاست، له بلې لارې راځي. منګه کوي سو غواړي ته د لار پیدا کو، ډیر ساده تر مرکزی آسیا نه راوړی سو، د قزاقستان ډیر ښه وړي نه راوسی سو، د پاکستان به ارزان ته وام شي کومګه کوشش وکړو چې هند کومک کوي سي په دې کې نورې کوي سي نور دغه سي موادو ته چې د خلکو ډیر ضروري مواد دي کوشش وکړو نور خوونه کلک په قیمت کې تفاوت هم راغی. تاسو باور وکړئ چې کیفیت به ډیر فرق لري، د کیفیت د پاکستاني غسره د تور شي فراس کې بعد موږ د پاکستان دوا تحریم کو. دوا چې افغانستان ته د پاکستانۍ راځي دا دوا نه ده، دا زهر ده. زموږ ډاکترانې بدنامه کړې، موږ ډېر ښه ډاکتران لرو، سره به چا چې نقصان ویشته کوي هغه دوا چې دواخانې راوړي هغه هغه شی نه ایسي د په کتابو کې لوستي دي چې دا دوا باید څه تاثیر ولري. هغه دوا خو پاکستان کې جعلي جوړېږي افغانستان ته چې راځي. تاسو پاکستان کې څه وګورئ، یوه دوا چې په هغه نوشته وي صادراتو افغانستان ته، پاکستان کې هغه د فروش نه لري، ولې هغه دوا نه ده په هر قیمت کېږي. موږ باید دوا له نورې خوانه، هندي ډېرې ښې دواګانې دي، دغه دوا باید ټوله راوارده شي له هنده. د موږ څوک چې دوا واردوي دویم
بعد قناعت ورکړ چې دوی ته چې د پاکستان د دوور ده تعریف شي یو خو بدیل لاندې چې موږ په دې وادونه دا خبر دی واخلاص شي شفاخانه باید لوی جوړ شي په افغانستان ده دوی موږ میلیونونه ډالر زی پاکستان ته تاسو خپل مریضان نور دلته اقناع کوي هند ته یې ولېږي پر ارزانه قیمت دلته لوی شفاخانه یو لوی شفاخانه اوس هند په جلال آباد کې جوړیږي په قطر کې جوړ شي په کابل کې جوړ شي شفاخانه تاسو میلیون میلیون ډالرونه ذخیره کوئ تاسو پاکستان په کونه کښېنوئ په مځکه کښېني ډاکتران به بېکاره وي شفاخانې به ټولې هغه سي وتړل سي تاسو ته قسم خوم نوې فابریکې به په مملکت کښې وتړل سي چې په موږه چالانه دي هغه ډېر مردار مال یې همدغه بازار ده د افغانستان تاسو دا بازار پرې وتړئ خپله په زنګنو درته کښېني یوازې او یوازې دلته نو پر دې باندې باید اتکا ونه شي یعنې پر دې باندې باید موږ یوازې کښېنو نه شو ګویا پاکستان دې بند منځنۍ آسیا هېوادونه یا هند یا بل وګورئ هر کله ستونزه را پیدا کېدای شي مهمه مسله همدغه ده که زه د میوو د وچو د تازه میوو په موسم کې وګورئ هند همداسې زما د سکنۍ ورور نه ده پروسه کال هند همدغه ستونزه چې پاکستان را پیدا کړې وي د تازه میوو په مقابل کې موږ ته هند را هم را پیدا کړې وي نه پرېښودلې چې هند ته ورشي موږ باید هم د کور بهر هم د کور دننه بدیلې لارې ولرو هغه پر دې معنا چې موږ د نه یوازې پر هند او پر پاکستان باندې تکیه وکړو بلکې په نورو هېوادونو باندې هم یعنې هغه مثبته سوداګري دې ولرو چې پر قوانینو باندې ولاړه وسو نه پر روابطو باندې چې نن مې روابط ښه وه نو سوداګري به وي که خراب و بیا به سوداګري نه وي دویمه مهمه مسله دا ده چې موږ باید د کور دننه هم ظرفیت اوچت کړو د خپلو هغو تازه میوو د ساتلو لپاره څکه موږ باید سړې خونې ولرو چې تر میاشتو میاشتو یې باید وساتو موږ د ترکاریو لپاره څکه هم باید همداسې اوس زموږ کچلو پیاز د کچلو د پیازو په موسم کې پاکستان ته پارزانه ځي بیا بېرته هماغه کچلو پیاز موږ باندې په دوه چند درې چند بیل افغانستان ته را وړي نو یوازې موږ ضرورت ده چې په نورو هېوادونو باندې خبره ډېره دقیقه ده اول هغه موږ باید په خپلو پښو ودرېږو په ټولو مسایلو کښې ودرېږو په خپلو پښو د عقل خپل احتیاجات باید خپله تولید کړو موږ دې ته ډېر ښه امکانات لرو دې ته توجه نه ده سوې موږ د موږ لپاره چېږې وهو چې زموږ اقتصاد باید تغیر وکړي چې بیا وایم دا خبره چې موږ باید خلکو ته د دې زمینه ورکړو چې په داخل د مملکت کښې سرمایه ګذاري وسي د خلکو نه ډېرې لوی لوی مالیې اخیستل د خلکو له جوبونه پیسې را اخیستل دا د موږ په ضرر ده ما قبل نه دا خبره کړې ده اوس موږ خپل دولتي هغه چیک به یو عواید بلې صاحب وزیر صاحب د مالیې وویلې 2% د موږ عواید جیک تړلي دي مخوانه دا په کوم قیمت جیک یو ډول کاذب دي صاحب دي دا له خلکو نه تاسې اخیستي چې دا د مخابراتو ټکس ده او دا د دې ټکس ده دې ټکس ده صحیح ده چې په نورو دنیا کښې ټول شی په ټکس ولاړ دي افغانستان اقتصاد فرق کوي د خدای په لحاظ دلته دا کار مه کوئ تاسې دا مملکت بېرته په مځکه وهئ حتی د موږ له سرمایه دارانو نه ډېره مالیه موږ اخلئ همدغه اوس زه تاسو ته ګارنټي کومه ما قبله نه ملم دغه غه نه ویلي دي تاسې له تلویزیون نه تاسې د دې بېجای چې د خلکو نه هغه واخلئ تاسې مصارف د دولت کم کړئ دونه بېجایه مصارف دي چې تاسې حد نه شئ وهلی په لښکر لښکرو خلکو ناست دي ډالرې ډېر ډېر ماشونه اخلي بېکاره اول کار باید وشي زه بیا تکرار کوم زه بیا خواهش کوم له دې دولته لس د معاشو اعلان کړي خلکو پوه شي څوک څونه معاش اخلي د موږ د شورا صلح کښې اویا کسه ناست دي څومره معاش اخلي څومره نور مصارف په دوی کېږي باډیګار یې څونه وړي موټر یې څونه مصرف لري خدستخان څو لري سفرخرج څونه لري نور څونه لري دخل حساب خلکو ته ورکوي ولې مالیه له خلکو اخلئ بېرته حساب نه ورکوي وایي چې معاشو کښې دومره مصرف شو د جز ورکړه د معاشاتو دغه لښکر د مشاورینو چې رئیس صاحب جمهور ته ناست ده رئیس صاحب د اجرایې ته ناست ده د دوی معاونینو په څنګ کښې لښکر دی هر ورځ نوی مشاور ته کېږي څومره معاش اخلي ولې اخلي د معاشاتو تر څنګ دغه نوي وزیران چې کله راغلی دغه یو نیم کال یا یو کال مخکې تاسو باور وکړئ اکثرو وزیرانو خپل دفترونه نوي کړه ټول تیار و نوي کړه تر یو نیم میلیون افغانیو پورې د دوی یوازې په دفتر باندې مصرف شوي که څوک غواړي اسناد او زه تاسو ته زه ساده هغه درته وایم درست خبرې هم صحیح نه ده چې وایم دومره مصرف فرق کوي لکه مځکه چې آسمان ته ځي زه په یو وخت کښې وزیر وم د دې مملکت ولس نیم زره افغانۍ مې معاش درلود له هغې جګو وزیرانو نه وم په هیات د اجرایه د شورا د وزیرانو کښې 15 وزیره وو یو یې زه وم ولس نیم زره افغانۍ د موږ معاش وو
اضافه کاری نه درلوده. یو ساعت مخکې له نو څه نومه وینا چې زه دفتر کې وم او د شپې چې تلمه په زموږ په وخت کې قیود د شبګردي و. هره شپه به قیود شبګردي پس لس بجو به قیود و. له هغه نه ما موټر راغوښتل، امنیت نه مونږ یې کور ته رسو. اضافه کاری اضافه کاری نه لس نیم زره افغانۍ د مونږ معاش په هغه وخت کې چې اوس په پیسو باندې سل زره کېږي. ښه ژوند هم کوو، ارامه ژوند هم کوو، څه هم جګو رشوت نشوت په سو استفاده نه وه، هېڅ شی بل هغه نه و. مسه دې مه لرو. یوه روپۍ امتیاز مې نه اخیست چې د بانکونو وزیر ومان یوه امتیاز دغه امتیازات څه چې وم ونه اخیست. نن یو حال ده صاحب، هره ورځ سفرونه دي خارج ته، سفر خرچونه دي. که کرایه بد څوک ورکوي سفر خرچ دی له موږ له بوجې نه اخلي. د مېزو په سر چې لاسې وچې مېوې دي چې بادېږي. دعوتونه دي هره ورځ، په هر دعوت کې له بانک نه ډوډۍ راغورته کېږي، مېزونه دي غټ. یو حال ده ستاسې فرق نه شي کولی. دا لوکسیتونه دي په موټر کې، په دفتر کې، په نورو نورو کې. ولې موږ غریب مملکت یاست؟ موږ امریکا یو کار موږ سره وکړه، موږ یې په ډېر بره کچه مخته کړو. اوس دغه نه ټیټ ته سره وتلی، ټیټ شي راغلی دی به سم کار وکړي. دغه مصارف دي بې ځایه، دی والا باډي ګارډ، دی والا موټر، دی والا نور مصارف، د تیرو نور نور. که تاسې ونیسئ تاسې دغه عواید دوچند کېږي. دغه دوه ویشت فیصده چې دوست کړي دا به څلور څلوېښت فیصده جیګ لاړ شي. مګر تاسې ترجیح ورکړی چې دې هغه راز ونه کوي. دا نور هم صاحب مشاورین مقررېږي، نور هم صاحب شورا ده، سوله ده. دا څه نمونه وایم، دوی دې له مانه نه خفه کېږي. دا مثال ده. دغه چې بیخي ډېر دي، په هر وزارت کښې پسې ناست دي. بل په دروغ کښې سکیل یو رقم ده صاحب، ماشین فرق لري صاحب. یو بېچاره پنځه زره معاش اخلي، یو پنځه زره ډالره معاش اخلي، فرق لري په دې کښې. دویم د غلاوې لارې وتړئ، په ګونو کونو کښې وتړئ. یو څه مقدار دی نوی وایي صاحب ته راغلی ده، دوی تړلي دي یو څه لارې، کمې کړي دي د غلاوې. مګر ډېرې غلاوې موجود دي په ټولو ځایو کښې. د دولت نه ډېرې پیسې غلا کېږي، په مصروفیتونو کښې، په هغه کښې، په نورو په ډېرو ځایونو کښې. د دې لارې څه وتړئ، تاسې علمات لري زمینه د سرمایه ګذاري ورکوي چې زمونږ اقتصاد په ښو ودرېږي. قانون استخراج کوي، هلته سرمایه ګذاري وکړي. البته دا ټول امنیت پورې تعلق لري، امنیت کښې باید توجه وشي. مګر په اوله درجه خپل اقتصاد ته کومه توجه وکړو، دغه واړه واړه کارونه ده، که سړي خوړې نورې. په دویمه درجه تر څو چې دا کارونه کوو، مونږ باید له پاکستان ځان خلاص کړو، ځان خلاص کړو، نورو خواته لاړ شو. بلې، ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب. وخت مو پای ته ورسېد. په همدې هیله چې یو ځل بیا حکومت هم متوجه اوسي، نه یوازې دا چې د پردیو شروع ته کینو، بلکې خپلې شروع ته خپله کاسه باید پیدا کړو. بالکل. تاسو نه مننه کوم درنو لیدونکو، له تاسو هم یوه دنیا مننه کوم. تر بیا مو په لاس پرم، بریالي اوسئ.